زم موږ ډیر پر ثانه ورونه بلکې په لکونو هغه د پاکستان افغانستان باندې روسي سفرانه سفر کی ژوند کی د ریسک په تلاش کې ادا سي نور مقاصد د پار د دې د فارستو پیغام او له خوځې د ورونو ته کم چی په بهر ملکونو کېږي هغه ته دا هم چی ستاسو د پارازره د ان شاء الله په حدیث کې او هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وای وي یو روپی ده چې ته د الله په لار کې لګې یو روپی په جهاد کې لګې یو روپی ته د مری غلامه زادولو لپاره لګې یو روپی ته په خپل بچو باندې لګې اعظمها اجرا په دې ټولو کې زیات اجر ول هغه په دې چې خپل بچو باندې لګې زمادي رونته د خپل طرف ناول د پیغام ولور کوم چې تاسو چې د خپل بچوره ک مریض غټي الله و تاسو لپاره دی ما جردره معروف حدیث دی شیخ احسان صاحب تاسو ته موږ نه خیادت چې کل سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه بیمار شو رسول الله ته پوس له وره او هغه دا ګمانو چې د زمرکی غوا ابې و وصیت کوه هغه حدیث په اخره کې دری چې رسول الله سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه وی وی هغه ونني چې ته خپل خځله په خوله کې ورکه الله تعالی پدې باندې مجر درکې نو درونو چې کوم بهر ملکونو کې د پاکستان نه بهر د افغانستان نه بهر دې الله سبحانه تعالی بدويل ان شاء الله پدې باندې اجر ورکه چې دوی د خپل بچو لپاره رزق ګټي د خپل بچو د عزت خیال کوي د غوی د تعلیم خیال کوي خو زموږ دوی ته به دا پیغام اومدې چې بهر د رزق ګټلو مطلب د انری چې سړې د خپل کور نه بیغور شي او بس دا پاتې شو خته دو کال بعد به ديزي درې کال بعد او پنځه کال بعد بزي د دې بچو ته پوښتنه کوي چې دا بچي کم سکول ته ځي دا بچي کمی مدرسي ته ځي دا بچي د ښ سره کینی پاسي دا بچي په کم ماحول کې کی کینی پاسي دوی چیرته چیرته دا ته پوښتنه کوي نو د پیسو ګټلو سیدا مطلب نه دی تاسو صرف پیسې ګټاو پیسې یواز بتهو ګټو خو چې دي بچو تربيت ونی شي را پیسو څخه فائدې شو هغه بچي ته ادب مله ونه شو نو د پیسو څخه فائدې شو نسې د لرونو تدایو هم چې لخپل کورونه به غوړه کېږي ما وخت په وخت د اوسر ټلیفوني رابطه کوي وخت په وخت د بچو ته پوسکووي چې لا بچي زما منځلې ځي کینې ځي د بچو د چاسر کینی فاسی د کم سکول ته ځي د کمي مدرسې ته ځي دی یو ته زما د انحیت دي ومني صحت زما د لرونو تداده چې ډیر وخت د کورن بهر مته روي او په دې باندې سړې ګوننګاریږي چکه له سره ووخ دومر تیر کی بهر چې راګی دلاسه کې دی شي د کور وال په ګناکه واقع شي یا د په ګناکه واقع شي د دینه شریعت منه کړي را اگر که مشهور در چې عمر ابن خطاب رضی الله عنه خپل لور نه ته پوښت کړه واغ یو د سلور مې اشتخولي وی حنا علما دا ویل ک امام شیخ ابن باز رحمه الله هغه دې ست پوښ شو چې مسافر به څومره وخت بهر تیري هغه شیخ دا وی چې دومر وخت دی بهر تیري چې نبه کې دي زناناته نقصانونه لري سړی ته نقصان ځکه کومو خاص کو چې صدور مېشتي نو وسمه سره کې سعودي عرب کې کوم رونه صدور مېشتي کې واپس تک ډېر غرهان دی وي په دیمره لګو وکهو واپس نشي tle ټیکټ ګټل او نورې مسالې ډېر مسالې دیوت هم کوم دمرو چې دمر مناسب وخه چې استای په عزت پکی موشي د زنانه په عزت پکی موشي او د بچو تربيت پکی موشي او دا کمرونه چې پراتی دی په کلونو کلونو بهر نو دوی بالکل مجرماند دي او مجرمان دا قامت پورس بدوی د الله په مخ کې ردی جواب ورکې رسول الله صلی الله علیه و سلم عبد الله بن عمرو بن عاص رضی الله عنهما ته ویلو و استد خزی په تابانی حق ته ستد بچو په تابانی حق ته ستد بدم په تابانی حق ته نو د دې خزی په پوش کې د دې بچو په پوش کې زمونږ زنانه الحمدلله د پورتنو زنانه درنی زنانه دي او الله سو انت له دې صفات په وې کمه شي سايتي خودا غي د مطلب نلتي او زنه صبر کوي ستای عزت خیر ساتي چې ته په جواب کې د غي سر رسولم کې نه په کار نه چې جواب کوسې تډیر خاو کې چې ستای عزت خیر ساتي ته دومره صبر کوي توسرم خوک غدادي چې زرته زر ذکرود زر او دا غي خوا ته ورسه اخري نصیحت غځما دی رونو ته دادي دا دا چې هر مسافر چې یو کس مسافر شي بهر ته لاړ شي د خپل قوم نمایندې لکه د دې چې سکی نو دا نور خلک وې دا نور قومونه ولا وې دا ټول قوم دي سي دي نزه ما دي پښتون مو مسافر ته دا نصيحت شي ښه احسان سي چې اغه سوونه کوي چې دا غي درسه پښتون او شرمي دي سي سو کوي چې د پښتون سر د پخره نه خوچي دي سي سو کوي چې مسلمانانو عزت دی ورشي او الحمد الله زموږ د پښتون تاریخ غدق دي چې په با اسلام باندې معين خلک دي غیزه توله خلک ته حیا ول خلک ته همدې ټولو مسافرونو ته د پیغلام دی چې د سیسو ونې کوي چې هغه د اسلام خلاف وي